سلام، عرض ادب خدمت تمام شاگردای عزیز. آرزو دارم تمام شما عزیزا دارای صحت کامل بوده باشید. سلام او نیکی هیلی گرانوز دکاونکو تا هیله ده چه تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ او نننی درس مو تر پایه پورې موږ سره پاتې شئ. خوب شاگردای عزیز، مضمون دری از صنف پنجم، موضوع رسا، درس 11 جلسه 19 اسم استادتان رازی غفوری. گرانوز دکاونکو مضمون دی دری ټولګی دی 15 موضوع ده رسام، څوک چې رسمون باسي. لوستم دی 11 برخه مو ده 19. د ښوونکي نوم هم دی رازیه غفوري. خدای تعالی په نامه پیل کوونو نننی درسم. ګرانو زده کوونکو، تیر لوست تاسو ماته ویلی شئ چې کوم څه وه؟ ماشاءالله تیر لوست مو د نوبت مراعاتول. درس گذشته ما شما عزیزا بود که نوبت مراعات کنیم، مراعات نوبت، که ما شما در این باره گپ زدیم، گفتیم که مراعات نوبت چقدر یک کار خوب است. همیشه ما که در صف مثلا در نانوایی یا پیش دکتر میریم یا هر جای دیگه که می باشیم در مکتب، باید همیشه نوبت مراعات کنیم. زمانی که اگر نوبت ما نیست ما باید پیش قدم نشیم، بعد بر کسای اقلیت بدیم که بیشتر از ما آمده. آرزو دارم از درس گذشته شما چیزا مخته باشین و کارخانگی که برتان داده بودم او را انجام داده باشید. خب شاگردای عزیز، درس امروزی ما یک درس بسیار دلچسب و خوشایند است. امیدوار هستم که درس تا آخر با ما باشین و از این درس شما چیزی بیاموزین. گرانوز دکاونکو نننی درس عنوانم دی رسام، ډیر یو ښه درس دی. هیله لرم تر پایه پورې موږ سره اوسیږئ. خب شاگردای عزیز، هدف از این درس ما چی است؟ هدف درس رسام چی است؟ که شناختن رسام، فهمیدن رسامی، خواندن و نوشتن همین متن درس است. گرانوز دکاونکو د نننی لوست موخه مو چې عنوان رسام دی، موخه یې څه ده؟ د رسام پیژندل، چې څوک چې رسم باسي هغه وپیژنو چې هغه څوک دی. د رسامي په هکله باید معلومات ولرو او د متن لوستل او لیکل دی. خوب شاگردای عزیز، در اینجا چند سوال است که من از شما میپرسم که جواب از این سوالا را شما در لابلای درس به دست آورده میتونید. در تصویر بالا کی را میبینید؟ من مطمئن هستم شما تمامتان جواب از این را دارین. ګرانو زده کوونکو، دلته څو پوښتنې دي چې زه تاسو څخه کوم. دلته لومړی پوښتنه مو دا ده چې په تصویر کې تاسو څه وینئ؟ منظور دغه تصویر کې تاسو څه وینئ؟ یعنی دغه کس څوک دی؟ زه مطمئنه یم تاسو جواب څه دی؟ چې دا یو رسام دی. رسام برای رسامی از چه چیزها کار میگیرد؟ ایلی دی چې رسام د خپل د رسامي د خاطره د کوم شیانو څخه استفاده کوي یا ګټه اخلي، چې تاسو د جوابم د متن درس کې انشاءالله پیدا کړئ. سوال سوم است که شما رسامی چی چیزها را دوست دارید؟ دلته پوښتنه ده چې تاسو وقتی چې غواړئ رسامي وکئ څه خوښیږي چې تاسو رسم کئ. د هر چا سلیقه متفاوته ده، یعنی هر څوک هر رقم گفتنه لري د خپله. خو اوس تاسو ته دا متن زه یو دفعه د مخه لولم په دري ژبه، بیا یې په پښتو ژبه تاسو ته معنا کوم. رسام: من 10 ساله بودم که به رسامی زیاد شوق داشتم. روزی قلم‌های رنگی برادرم را دیدم. آنها را به اجازه مادرم گرفتم و به رسامی شروع کردم. هنوز رسم خود را تمام نکرده بودم که برادرم فرید از بازار آمد. وقتی رسم مرا دید بسیار خوش شد و گفت: یما جان، چرا تا حال به من نگفته بودی که به رسامی علاقه داری؟ حالا که دانستم قلم‌های زیادی برایت میخرم تا رسام خوب شوی.
بله شاگردای عزیز، متن دوباره با شما میخوانم. من 10 ساله بودم که به رسامی زیاد شوق داشتم. روزی قلم‌های رنگی برادرم را دیدم. آنها را به اجازه مادرم گرفتم. شاگردای عزیز اینجا چه خوب اشاره کرده، گفتم من به اجازه مادرم گرفتم. یعنی هر چیزی که ما میگیریم اگر حتی از خور برادرمون باشه باید همیشه چی کنیم؟ از بزرگ خانواده اجازه بگیریم. و به رسامی شروع کردم. هنوز رسم خود را تمام نکرده بودم که برادرم فرید از بازار آمد. وقتی رسم مرا دید بسیار خوش شد و گفت یما جان، چرا تا حال به من نگفته بودی که به رسامی علاقه داری؟ حالا که دانستم قلم‌های زیادی برایت میخرم تا رسام خوب شوی. خوب نازنینا، حال به زبان پشتو هم برتانی در سمانا میکنم. من 10 ساله بودم. ز لسکلنه و که به رسامی زیاد شوق داشتم. چه رسامی تمی زیاد تمی ندلودلم. روزی قلم‌های رنگی برادرم را دیدم. یو ورځې د خپل د ورور رنګه قلمونه می ولیدل. آنها را به اجازه مادرم گرفتم. هغه قلمونه می د خپل د مور په اجازه واخست او په رسامی شروع کردم او په رسامی می شروع کردم. پیل میکو یعنی شروع میکی یا پیل میکو رسامی ده. هنوز رسم خود را تمام نکرده بودم که برادرم فرید از بازار آمد. ما د خپل رسم پای ته رسولی نه و چې د ما ورور فرید د بازار څخه راغی. وقتی رسم مرا دید بسیار خوش شد. کله چې د ما رسم ولید و ډیر خوش شو و گفت و ویل یما جان، چرا تا حال به من نگفته بودی که به رسامی علاقه داری؟ یما جان، تا ما ته ولې تو سایلی نه و چې ته رسامی سره ډیره مینه لرې؟ حالا که دانستم قلم‌های زیادی برایت میخرم تا رسام خوب شوی. اوس چې زه د تا مینه و پوه شوم چې رسامي سره زیاته ده، زم تا ته ډیر قلمونه اخلم تر څو چې ته یو ښه رسام شی. بله شاگرد عزیز، رسامی بسیار یک کار خوب است. اگر شما کمی هم علاقمند هستین کوشش کنین دمو را پیش برین. همیشه امرا یک پنسل هم میتونین در یک ورق سفید رسامی های خوب بکشین، بخصوص زمانی که ذهن ما مخشوش می باشه یا ما کدام تشویش می داشته باشیم از اینکه بینیم چرت بزنیم، میتونیم ما امو غصه دل خود میتونیم به شکل رسم در روی صفحه کاغذ بیان کنیم و یا هر چیزی که ما دوست داریم، چی اگر کتاب باشه، قلم باشه، کبوتر باشه یا هر آن چیز دیگه که باشه، ما شما میتونیم که توسط پنسل او را رسم کنیم و او را به شوق علاقه خود میتونین رنگه کنین. یعنی همه قسم اگر آیستا آیستا پیش بریم، کسایی که علاقمند است حتما اونا رسام میشه بخرد آینده. که اینجا چند رسامی است که ما میخوایم بر شما نشان بدم. نازنینا ایام رسامی هسته که توسط رسام و نقاش اینا چی شده؟ هم یکی از رسامی ها هسته. بینین یک مثل یک شای یک نفر است که در سر اسب است و اسب هم در حال رفتار است. و اینجا هم شما ببینین یکی از رسامی هاست که در اینجا 3 نفر است که اینجا هم این نفر است. یک رسم بسیار مقبول و زیباست. هم رسامی های بسیار مقبول و زیباست که ما شما میتونیم در کتاب ها را دیدن میتونیم یا کسایی را که بشناسیم که رسام خوب است، اگر شما علاقه دارین میتونین از اونا کمک گرفته
تا شب شما هم یک رسام و خوب و لایق شوین. خوب نازنینا، یک بار دیگه مرتان متن درس میخوانم. من 10 ساله بودم که به رسامی زیاد شوق داشتم. یعنی کسی است که همی قصه خود کرده. گفتم من 10 ساله بودم که به رسامی زیاد شوق داشتم. روزی قلم‌های رنگی برادرم رو دیدم. یک روز قلم‌های رنگی برادر خود دیده، آنها را به اجازه مادرم گرفتم و به رسامی شروع کردم. و او را هم به اجازه مادرش قلم‌ها را گرفته و به رسامی چی کرده؟ شروع کرده. هنوز رسم خود را تمام نکرده بودم که برادرم فرید از بازار آمد. وقتی رسم مرا دید بسیار خوش شد و گفت: یما جان، چرا تا حال به من نگفته بودی که به رسامی علاقه داری؟ حالا که دانستم قلم‌های زیادی برایت میخرم تا رسام خوب شوی. اونوز دکونکو دا لوستمم چه یو نفر خپل قصه کړې ویلې و چې زه 10 کلن وم چې ما رسامي سره مینه درلودله او دا کار د هغه وخت څخه پیل کړی و چې د خپل د ورور قلمونه استفاده کړې و، د مور نه اجازه اخیستې و هغه قلمو باندې څه کړي و، رنګ آمیزي کاله یا رسامي کاله چې همدا وخت کې د ورور دا ډېر تشویق کوي د خپله کورنۍ طریق نه چې دا ډېر ښه رسم دی ایستلی دی او تا باید مونږ ته وخت ویلی و چې مونږ دا مواد ته آماده کړي وو. خب بالاخره د یما ورور چې فرید نومیږي یما ته قلمونه راوړي تر څو چې دا علاقه چې رسامي ده څه کړي اندا مخکې یوړي او دا په آینده کې یو ډېر ښه رسام شي. تاسو هم نه تنها رسامي، یعنی هر هنر د ده څنګه چې تاسو علم زده کوئ، مکتب ته ځئ، تعلیم و تربیه کوئ، څنګه باید تاسو کوشش وکړئ چې یو هنر هم یاد ولرئ. بله شاگردای عزیز، شما در پهلوی تعلیم و تربیه که میکنین، مکتب میرین، درس میخوانین، در پهلوی از او همیشه وقت کوشش کنین که یک هنر هم داشته باشین. اگر او هنر رسامی باشه، نقاشی باشه، خطاطی باشه یا بر دخترها خامک دوزی یا مربوفی، هر سرگرمی دیگه که باشه بسیار خوب است. هم بر آینده تان خوب است و هم شما میتونین از او طریق فکرتان یعنی جمع بسازین. مثلا شما زمانی که درس میخوانین، کتاب مطالعه میکنین، چند دقیقه که شما میخواین تفریح کنین، میشه به مو هنرتون که رسامی است یا نقاشی است چی کنین روی بیارین و ذهن خود چی کنین با او روشن و باز بسازید. آرزو دارم شما عزیزا همیشه وقت دوست داشته باشین که یک هنر در پهلوی درس و تعلیم و تربیتان یک هنر هم یاد داشته باشین. خوب نازنینا، کارخانگیتانی است که درس متن درس شما در کتابچه هایتان نوشته میکنه و ایره املا کار میکنه. شما را به خداوند یکتا و بی همتا میسپارم. روز خوش داشته باشین. خداحافظ.